مال گٹل من ندی تجارت کول من ندی خو خدای بنے رہے یو سڑیو دے امام احمد ابن حنبل گاونڈیو لورو لور سٹک بے وہ لورو او چے ملشو نو یو عالم پا خوب کی اولی دا او تپوسی تیو کچیوی قتل پا یو خشتا باخچا کی گردی او مسجد چرچے خوشحال دے و تویلک لورا چے ملشوی کم خوالالے وی چے ملشو ما نو دے باخکے جنت کیم او احمد ابن حنبل سر پا دنیا کیم گاونڈی ام دل تیم گاونڈی اس سکے اگر سر دنیا کیم گاونڈی ام دل تیم گاونڈی دا ملا سیب راویخ شو چی راویخ شو دا لور کور تلال خدی دے والا ورودا باون ویرے او تپوستا نکم ستا خامن خو مادر خوری دا خشتا سپین و جامو کی پا باخ چاکی او دا جنت نخی خوا که او مالی دا سپین جامو کی ولی دا جنت نخی دا اسلام نخی یا روی دا ما خوان خوز داسه عمل ندی کرو دا غمون زو دست پی که چٹا کی و نورس عمل خونشتا یا را یو دو عمل دی دو یو عمل داو چه کلا بے بانگو وی او دا سٹک با پلاس کی و او اوچت کلی بے او اس پنل بے را براو نو چه بانگ بے وی نو سٹک بے اس پنل نا براو غالی تا بے که خود مجمعات تا براوار شو انی مگلے کار بیم پزے پرے تکہ یو سالی خوئی چی داشی میں اچھت کرلے دے ادھرے کا روخو ببرون کر ادھرے کا دا اس پر گرم دا دارانی یخی گی منسخ تا خلانی مگن تشتا دا گرم اس پر بوا ما دانی یخی گی اسکار خرابی گی دا با نیخ کم نو بیا با منسخ خلانی مگن تا با کونی مگن تا مخ کی ندو چی بدا اللہ نو مورید نو سٹک با اچھت مونو را براو بینا بس کے بے خود او دویم سا دویم دا که دی با اکثر بر پچت و دو امام احمد ابن حنبل با علت و دو خپل کور که نو دا تا با پخکاری دا نو دا با بی یا اللہ ارمان چی دا بچی میں نوی ارمان چی مالدار وی ارمان چی اوزگار وی نو ما با مصدق اس عبادت کرو چی احمد ابن حنبل اے کئی خود سو کم ٹولا روز بچولا سٹا کوان نو دا شپے بیا چی منزو کم مصوتا نو خوب راشی لاسو نمی خوگی گی نو بس او دا شما نو را پاسم سار منزل ازما اللہ بچی دی خدا دا کدا نوی نو ما بم دا غزی چلتا ہوں اللہ که دا کار میں نکولی دا سٹک میں نو آو او لگ مالدار وی نو ما بم دا شپے عبادت کاؤ نو دا شپے یو شپے تحجد ندی کلی خوچے پخڑڑا باوڑی دا احمد ابن حنبل بیولی چی اگا منز کئی نو دا ارمان بیو کاؤ دا ارمان گورا اللہ سمر غیرتی ذات تے دا خدین غیرتی ذات بلشتا ہوایشتا نشتا دمر اللہ غیرتی دمر غیرتی چھے اغد اللہ دا نم احترام او ماندل فورا منڈوا او دا امام احمد دے عبادت متعلق سوچ کولو تمنو فکر من کے دل رب ذو الجلال جنتم ورکو دا احمد ابن حنبل گا بڑھنے